د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د ټولیز امنیت تړون سازمان په غونډه کې د افغانستان پر وضعیت اندېښنه ښودلې او ویلي چې لا هم د دې سازمان غړو هیوادونو په قلمرو کې د تورستي ډلو د نفوذ ګواښ ډېر زیات دی. د روسیې ولسمشر ویلي چې په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړېدل د مسکو او سیمې د ټولو هیوادونو لومړیتوب دی. په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت جوړیدل د مسکو او سیمې د ټولو هیوادونو لومړیتوب دی. په افغانستان کې د یو داسې ټولګډونه حکومت جوړیدل اړین دي چې ټول قومونه پکې په مناسبه کچه شامل وي. په ورته مهال کې د چارو شننکي وایي چې د سیمې هیوادونه دي د خپلو سیاسي او پوځي موخو ترلاسه کولو لپاره په افغانستان کې د حکومت جوړولو لپاره وړاندیزونه نه کوي، ځکه پر وینایي حکومت جوړونه د افغانانو حق دی. د سیمې او د نړۍ ځینې هیوادونه دي کوشش نه کوي چې د خپلو سیاسي او نظامي موخو لپاره د افغانستان د حکومت جوړونو لپاره وړاندیزونه وکړي. د حکومت جوړونه د یو هیواد د ولس حق ده چې خپل هیواد کې په کوم شکل حکومت ولري. دا د افغانستان کورنۍ موضوع ده. له دې سره هم مهال یو شمیر نور بیا وایي د امریکا او اسلامي امارت د اړیکو جوړښت د دې لامل سوی چې د سیمې هیوادونو دې ته وهڅوي چې په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت غوښتنه وکړي. نوموړی وایي روسیه د خپل ګټو خوندیتوب او د امریکا سره د دښمنۍ په پار خپل سیاسي لیدلوری وخت نا وخت بدلوي. روسیه از جمله رئیس جمهور قدرتمندش ولادیمیر پوتین در حال حاضر یک رویارویی بسیار شدید با ایالات متحده آمریکا ناتو قرار داره، میخواهد که برنامه آتور آمریکا را در افغانستان مختل کنه و یا مزاحمت کنه و پیوسته تاکید دارند قدرت های منطقوی که طالبان باید حکومت فراگیر تشکیل بدن روی کردشان تغییر بدن. اما گمان نمی کنم طالبان به این درخواست ها جواب بگوین، لبیک بگوین، چون رابط عمده و عمیق طالبان با ایالات متحده آمریکا، با بریتانیا و پاکستان است. د روسیې د ولسمشر دا څرګندونې په داسې حال کې دي چې د اسلامي امارت خپل حکومت ټولګډونه بولي او دغه راز ډاډ ورکوي چې د افغانستان له خاورې به هېچا ته ګواښ ورپېښ نه سي.